په دوزو کې په دوی دیو کې زه غواړم تاسو ته دا وښیم چې ډیسکټاپ څه شته وي، او ډیسکټاپ د اول ورد پوره تاسو په کوم ځای کې لیدلی شئ. که چیرې راشئ تاسو خپل کمپیوټر ته یو شي ته متوجه شئ چې اول ورد پوره کمپیوټر خلاصوي، یا تاسو هلته پی سي وینئ، کنټرول پنل وینئ، ریسایکل بین وینئ، نیټورک وینئ، او د دغه رقم یو فولډر وینئ چې هغه امکان لري کمپیوټر د تاسو په نامه وي، که د بل چا په نامه وي، د هر چا په نامه چې وي، د مغه نفر نوم مه اخلئ. صحیح شو؟ دغه فولډر دی، دا د انټرنیټ د آیکان دی، دا د ریسایکل بین آیکان دی، دا د کنټرول پنل دی، او دا د پی سي دی. پی سي هغه ځای دی چې د تاسو ټول پروګرامونه کې موجود وي. صحیح شو؟ کنټرول پنل داس دی لکه جن باکس، د برق جن باکس په مولی دلوي چې په کور کې په یو ځای کې بند وي، دغه نه تاسو برق کنټرولوي، برق خوشیاوي یا بندوي. صحیح شو؟ هغه بورډونه کې وي. بل ریسایکل بین دی، ریسایکل بین کثافت دانۍ ته وایي. که چیرې تاسو اشپزخانې ته ولاړ شئ، یا مثلا یو بل ځای ته ولاړ شئ، هلته یوه کثافت دانۍ موجوده وي. تاسو په هغه کې کاغذ اچوئ، یا د اضافي ټکله پلاستیکونه داشان کې اچوئ. په کمپیوټر کې په عین رقم باندې د تاسو فایلونه چې موجود وي، چې نه وي په کار وروسته د نه په کار کېدو نه، تاسو هغه ډیلیټ کوئ، هغه کوم ځای ته ځي؟ ریسایکل بین ته ځي. صحیح شو؟ نیټورک باید تاسو د انټرنیټ سره وصل شئ. د انټرنیټ سره د وصل کېدو سره تاسو په دوه رقم وصل کېدلی شئ، یو د کیبل د طریقه، بل د وای فای د طریقه. نورې لیارې هم شته، دا دوه عمده لیارې دي. او بل د تاسو هغه عمده فایلونه په دغه ځای کې ساتل کېږي، په فولډر کې. نو اوس برا شو د ما د کمپیوټر دغه ډیسکټاپ زه تاسو ته وښیم. صحیح شو؟ دا د ما د کمپیوټر ډیسکټاپ دی. که چېرې تاسو دلې وګورئ، دغه له دا سافټویر دی د پلان جوړول دپاره، دا پاور بی آی دی، دا د پروژې د مدیریت سافټویر دی، او دا هم د آنلاین ډاکومنټو هغه دی آیکان دی. دا د انټرنیټ دی. تاسو که چیرې په خپل کمپیوټر کې د اول ورد لپاره انټرنیټ ګورئ، نو تاسو به ګوګل کروم ولرئ، یا مایکروسافټ ایج، یا اکسپلورر پر زاړه کمپیوټر کې. صحیح شو؟ بل مې درته وویل چې تاسو باید ریسایکل بین ولرئ. ریسایکل بین کثافت دانۍ ته وایي. صحیح شو؟ او بله مهمه خبر دا وه چې تاسو ته ما د کمپیوټر وویلې که نه، چې تاسو باید مای کمپیوټر ولرئ. نو د مای کمپیوټر دپاره، د پیدا کولو دپاره، اسانه لیارې دا ده چې زه به دلته په دوه باندې کلیک کړم. که چیرې راشه د تاسو پی سي په دغه ځای کې دلته هم لیدل کی، په دوه ځای کې تاسو دا شاید لیدلی شئ. دس پی سي، دس پی سي معنی دغه کمپیوټر. صحیح شو؟ او بل نیټورک دی، نیټورک مې د انټرنیټ درته وویل. صحیح شو؟ چې د انټرنیټ سره باید وصل وي. نو دغه عمده شیان دي چې دا باید تاسو په یاد وي، چې ډیسکټاپ کله تاسو خلاصوئ، کله د کمپیوټر سفر راشي، د انټرنیټ آیکنونه باید ووینئ، ریسایکل بین باید ووینئ، او د پی سي باید پیدا کړل شي. د دوه خاطر باندې که چیرې تاسو پی سي پیدا کړئ، مثلا د دو دلته نو مایکروسافټ وینډوز د یو غلی د سي، د سي درایو لري. د دوه خاطر د مو کمپیوټر ډیر کم ظرفیت لري، نو مول ډیر درایوونه نه دي کې جوړ کړي. که چیرې د تاسو کمپیوټر ډیر ذخیره ولري، نو تاسو کړلای شئ چې په کې ډیر درایوونه هم جوړ کړئ. نو بیا هم په سماری درته ویلی شم، په ډیسکټاپ کې تاسو باید انټرنیټ ولرئ، ریسایکل بین ولرئ، او د سپیسی ولیدلی شئ.